الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إن الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة أو كما قال عليه السلام قال الله تعالى وتبارك في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما گرانو کتونکو درن خوک پروگرام خطبه کی بندینا چیز با ننستاسو پنفوس قدسیه کی د حسنین کریمین علیهم السلام فضائل او مناقب بیانی د اغوی مبارک و فضائل او مناقب بیانولو نمخ کی پا من را سرا درود پاک اوائی د جمعی مبارک روز دا اللهم صل علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید. گرانو کتونکو قرآن مجید فرقان حمید کے اللہ پاک فرمائی انما یرید اللہ لیذهب بے شک ارادہ لری اللہ پاک لیذهب د پار ردی چی لری کی او بوزی انکم تا سنا اے اہل بیتو ار رجسا آلودگی اغا چی کم میل او کچیل دے اغا درنا بوزی ویطہرکم تطہیرا او اللہ پاک تاسو د کمال طہارت پا دولت سرا سرفراز کی. دغا آئے کریمہ دا دغه پنځو اشخاصو په باره کې نازل شوی دی. حضرت سیدنا حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم، حضرت علی المرتضی شیر خدا، حضرت سیدتنا فاطمه الزهرا، امام حسن و امام حسین رضوان الله تعالی علیهم اجمعین په باره کې دی مبارک یو کرت حضور نبی کریم علیہ السلام خپل ځان سرا پسادر کی راجم کړ او اللہ پاک دا آیات نازل کړو. اللہ پاک دغ آیت کریمہ کی دا اغوی مبارک نزول ذکر فرمائلے دے انما یرید اللہ لیذهب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم مبارک نا تپوس اکڑے شو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاسو تا پا اہل بیتو کی دا ٹولو نا زیادہ محبت چا سر دے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم مبارک و تا افرمائل حسنین کریمین علیہم السلام، امام حسن امام حسین علیہ السلام سرزما ڈیرا مینرا. جو حضور نبی کریم علیہ السلام کم سس سرا او چا سر مینا کڑیوی نو مسلمان او امتی لہم پکار دی چی دا آغوی سر مینا او محبت ساتی او کئی. اہل بیت کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین محبت دا باعث نجات او باعث تقویت ایمان او باعث حفاظت دا ایمان دے. گرانو کتن کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روایت کی حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہونا عن علی روایت تے حضرت علی سیبنا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے شکا رسول اللہ مبارک علیہ السلام عقا عقیقہ اکڑا عن الحسن والحسین دا امام حسن او امام حسین علیہم السلام دا طرفنا او عقیقہ ادسی شکڑے وا
پبل روایت کے راضی عن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا انہا قالت عق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن حسن شاتین وعن حسین شاتین ذبحهما یوم السابع. حضور نبی کریم علیہ السلام روایت کی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا حضور نبی کریم علیہ السلام عقیقہ اکڑا دا امام حسن امام حسین علیہ السلام دا طرفنا داوی دا طرفنا عقیقہ اکا دا دو چیلو او دا پیدائش پا اوما او رز باندے پتا اولگی دا چی عقیقہ دا سنت دا حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی او عقیقہ دا پیدائش پا اوما او رز باندے پکار دا او دا غرنگی سنگا چی عقیقہ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی نو ام دا غرنگی معشوم پیدائش پا اوما رز باندے اغویل خیستہ خیستہ او اسلامی مناسب نمونم کی خودل پکار دی او دا اغوی پیدائش پا ورز او دا پیدائش پا وقت کی یعنی سنگا چی پیدائشی نو دا اغوی پا خی وقت کی آزان او پا گز وقت کی اقامت پکار دی دے دا پارا چی دا اسلام کم رنا دا او دا اسلام کم بریخنا دا اغا دا غماشوم دل و دماغ تا ننوزی. حضور نبی کریم علیہ السلام مبارک دا عمل پخپلا کڑے دے. گرانو کتن کو حسنین کریمین علیہم السلام سراپا ٹول پٹولا شبیہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم مبارک او. حضور نبی کریم علیہ السلام سر امام حسن امام حسین علیہ السلام مشابہت لرلو. حسین علیہ السلام د سینین واخلا سر پوری کامل مشابہت د حضور نبی کریم علیہ السلام سر او ورسرا ورسرا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ د سینین اوال سر پوری کامل مشابہت د حضور نبی کریم علیہ السلام سر او د حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک د سینین لاندی پوری ٹول مشابہت کامل مشابہت د حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم سر او. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم مبارک د حسنین کریمین رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین فضائل کی دا فضیلت ہم بیان کرے رے چی حسنین کریمین علیہم السلام دا ٹولو جنتی زوانانو سرداران دی. حدیث مبارک تے عن ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ. امام حسن امام حسین علیہ السلام دا ٹولو زوانانو جنتانو سرداران دی. حضور نبی کریم علیہ السلام بالحدیث مبارک تے عن علی رضی اللہ تعالی عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ. گرانو کتن کو دا دینا دا معلوم شوا چی اللہ جل جلالہ حسنین کریمین علیہم السلام تا یو ډیر ستر او یو ډیر لوړ مقام عطا کړو. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم مبارک نہ روایت کی عبداللہ ابن مسعود سے عن عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیر شبابکم غور رضوانان استاسنا الحسن والحسین اغا امام حسن علیہ السلام امام حسین علیہ السلام دی. مونگ لم پکاری چھ مونگ دا حضور نبی کریم علیہ السلام چھ سمرا آل دے خاندان نبوت تے کاغے نسی دی کاغے لوریانی دی کاغے نسی دا لورگانو دا طرف ندی کاغے دا زامن خوی چونکہ دا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا بچپن کی
د دنیا نه رحلت کړو د زامنو د طرف نه خو د حضور نبی کریم علیه الصلاه والسلام اولاد نو ځکه چې په بچپن کې و پاچو البته د لور د طرف نه د فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها د طرف نه د حضور نبی کریم علیه السلام چې څومره اولاد دی اغا هغې سره محبت پکار دی دا به انسان ته هم په آخرت کې او هم په قبر کې فائده ورکوي. حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ارشاد دی چې چا ما سره محبت وکړو نو په هغه باندې دا لازمه ده چې هغه به حسنین کریمین علیه السلام سره محبت کوي. قرآن مجید فرقان حمید کې حضور نبی کریم صلی الله علیه و علی آله وسلم مبارک فرمایي قل لا اسألکم. الله پاک حضور نبی کریم علیه السلام ته فرمایي اے زما محبوبه او فرمایا قل لا اسألکم. محبوبہ او فرمایا لا اسألو ز سوال نکم تا سنا تا قرآن کریم پا تبلیغ او پا ابلاغ باندے وعظ و نصیحت باندے الا المودت فی القربا ز تا سنا محبت تا اہل قربا یعنی دا خپل خپلوانو او دا رشتہ داری دا محبت مطالبہ ز دا تا سنا کوما. نو دا حضور نبی کریم علیہ السلام منشا دا الله پاک منشا دا حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دا ارشادات منشا عمدہ دا چې دا حسنین کریمین علیہم السلام سره خاص کر او ور سره و سره خاندان نبوت چې څومره دی کاغه حضور نبی کریم علیہ السلام بیبیانی دی او کاغه صحابه کرام دی او کاغه د حضور نبی کریم علیہ السلام اولاد دے اغوی سره به محبت کې او محبت پکار دے. حضور نبی کریم صلی الله علیه و علی آله و سلم مبارک د دوی مبارک او د محبت حواله سره فرمای چې څوک د دوی سره محبت کین نو هغه به پرز د قیامت ما سره ملګری وی. لکه څنګه چې حضور نبی کریم علیہ السلام باندې انسان درود پاک لولی او درود شریف وی او ډیر ډیر ور باندې وینو حضور نبی کریم علیہ السلام فرمای دی په پرد د قیامت ما سره په جنت کې نږدې وی ان اول الناس بی یوم القیامه اکثرهم علی صلاح. هم دغه رنګ څوک چې د حسنین کریمین علیه السلام سره علیهم السلام سره محبت کوي نو دی په پرد د قیامت د حضور نبی کریم علیہ السلام ملګری وی. او څوک چې د دوی سره بغض ساتي څوک چې د دوی سره کینه ساتي نو دا د حضور نبی کریم علیہ السلام سره بغض او کینه ساتل دی. حضور نبی کریم علیہ السلام حدیث مبارک تے عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من ابغضهما فقد ابغضنی. روایت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوک چے بغض ساتی رضی دوانو سرا نو آغا زما سرا بغض ساتی. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم حدیث مبارک تے چې چا د حسنین کریمین علیہم السلام سره بغض او ساتلو هغه د الله تعالی په نسبان دی هم مبغوث شو یعنی دی د الله جل جلاله د نظر نه پریوتلو او د الله تعالی د نظر نه چې سو پروزی نو هغه د تمام خلق د نظر نه پروزی. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا یو موقع کے افرمائل چہ چا دا حسن او حسین علیہم السلام سرا جنگ اکڑو نو حضور نبی کریم علیہ السلام اغتا اعلان جنگ کی دا حضور نبی کریم علیہ السلام دا طرف نا اغتا اعلان جنگ دے. اللہ تعالیٰ خوک پیغمبر حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا چکم ستر مقام ورکڑو اغستر مقام سرسر اللہ تعالی خاندان نبوت تا اولاداد حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا ہم یوستر او یوڈیر لوڑ مقام ورکڑے او در طول نستر او لوڑ مقام سدے اغا مقام مقام در شہادت تے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نسے مبارک امام حسین علیہ السلام یو لوڑ مقام در شہادت حاصل کرے دے چه دغه مقام شهادت پا ډیر خلق تمنا کوي خدا سے مقام د شهادت پورته ملو نشی او نه ملو شویره چاته او د دوی مبارک ته الله دومره یو ستر مقام د شهادت ورکو چې د دوی مبارک کله سر پنیزه باندې اوخی جولې شو
نو اغا سر دا قرآن کریم تلاوت کئی چی ام حسبت ان اصحاب الكهف والرقیم کانو من آیاتنا عجبا. گرانو کتون کو دری ټول واز و نصیحت خلاصه ام دادا چی دا حسنین کریمین علیہم السلام سر محبت او کئی. اللہ تعالی دی اول مالا بیا تاسو لپدی دا عمل توفیق در کی. درود شریف اوائی. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. آمین. الحمدللہ رب العالمین حمد الشاکرین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اللہم تب علینا قبل الموت. اللہم ارحمنا عند الموت. اللہم سہل علینا سکرات الموت. اللہم لا تعذبنا بعد الموت. اللهم يا قاضي الحاجات وقت حاجات ديننا ودنيانا. اللهم يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرض المسلمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.